جاڑی سود پزار زار شاگردان جاڑی نیت یہ پیشوات مقتدیان جاڑی دا مندنی کاڑی او بٹکڑی جڑا شہیدہ گل دا سبا شہیدہ ہیر بموناش اوشت کل من علیہا فان پا دنیا پات بنشی او انسان پا دنیا بہار د جلشتا خزان پا دنیا پا دیر افسوس و بے درد شولی جدا شہیدہ گل دا سبا شہیدہ ہیر بموناش او سراج الحق سراج اشعار وایمات ستا پا فراق کیم غم خوار وایما فضل من شاتنن گفتار وایما دغسو کرختا توایم الوداع شہیدہ گل دا سبا شہیدہ ہیر بموناش عبد السلام عارف بلبل مصطفیٰ شہیدہ گل دا سبا شہیدہ ہیر بموناش گل دا سبا شہیدہ ہیر بموناش. جزاک اللہ. وز دا حضرت مولانا عبدالسلام عارف رحمہ اللہ استاذ محترم شمس الائمہ شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا محمد ادریس دامت برکاتهم العالیہ تبلن ورکوم تیراشی او خپل گزارشات استاذ وړاندې کی او داوی فرزند ارجمن محمد اویس په خپل لاس مبارکو باندې د فخر او د ویاړ او د مشرۍ دا پټکي هم وتړي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشهداء وأرواحهم في جوف طير خضر لها قناديل معلقة تحت العرش تسرح من الجنة حيث شاءت أو كما قال عليه السلام. شول دوستان وقل درس شريف اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. دريد لطول سورة إخلاص هو ثواب في التوبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تاسو چې چا ویلي ثواب یې فیصد ته وروبخئ. زمانونو ما خو خبرې نه کېږي. حافظ صاحب داسې یو ګلو حافظمو قاریمو عالممو مدرسمو د مدرسې محتمممو ناکخوانمو متواضع او خاکسارمو او څنګه د علماء مخکې وفرمایل بس د پړه کې د علماء قدر جذبه او مینه وه او شهادت الله ورکړو. د شهادت خو ډېره لویه رتبه ده. د شهید روح به په جنت او حضور پاک فرمایي د الله د عرش لاندې به د دې مأوی جاله د قیام ګاه به او چې کوم ځای غواړي په جنت کې چکرې به لګوي. دله خدای د هغه حضور پاک د صفتونو د نعتونو صله په شهادت ورکړه
مرګ مقرر شعر زمارونو دې کې څه نشته شهادت صحابه غوښتل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د الله نه سوال کو او څه به وي یا الله اللهم